بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن شنبه ده، روان مریض کال د څلې دولسمه او د اکتوبر درېمه. په سر کې د مهمو خبرونو سر ټکی. ننګرهار کې موټر بم برید. د دوحې مذاکراتو کې پرمختګونه. جانب جمهوری اسلامی افغانستان برای نهایی ساختن طرز العمل جلسات پیوسته در حال تلاش است. در دوحه مذاکرات سره هم مهاله پکتیکا ته د ولسمشر غنی سفر. له آذربایجان سره د خبرو له لارې د لانجې حل ته د ارمنستان تیاری. او په کورونو کې د سلګونو کارکونو فعالیت. دا خبری پروګرام په هممهاله توګه آریانانیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمرګلی عباسین یم. د ننګرهار غنیخیل ولسوالۍ پر ودانۍ موټر بم برید شوی. سیمه ییز مسؤلین وایي تر برید وروسته د 15 کسانو مړي روغتون ته لیږدول شوي او تر 30 نور ټپیان دي. په وینا یې د یو شمیر ټپیانو روغتیایي حالت نازک دی. نوموړی وایي په وژل شویو کې دوه ماشومان هم شامل دي. د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو مرکچیانو تر منځ په مذاکراتو کې د شرعي بنسټ په تړاو اختلاف حل شو. دوحه کې سرچینو ویلي د مذهبي مسئلې په تړاو مسله کې پرمختګ شوی خو هوکړه وروستۍ نه ده. د سرچینو په وینا دواړه لوري په دې وران دي چې طالبان له امریکا سره د دوحې د فبروري 19مې هوکړې د درېمې مادې پر بنسټ خبرې غواړي، خو د حکومت لوری بیا له نیټو او امریکا سره د ګډې اعلامیې پر اساس د خبرو دوام غواړي. سرچینو ویلي د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوي طالبانو ته بدیله طرحه هم وړاندې کړې، خو دا ډله له خپل دریځه نه په شا کېږي. د سرچینو په وینا د افغانستان اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوي له زلمي خلیلزاد غوښتي چې امریکا په طالبانو فشار راوړي، څو غاړه نرمه کړي. دوی غوښتنه کړې چې د مذاکراتو له خونې بهر باید د مذاکراتو د اسانتیاو لپاره مرسته وشي. د دوحې خبرې که څه هم پڅې وې خو پرمختګونه شوي دي. دوحه کې سرچینو ویلي په دو اختلافي ټکو کې په یو مورد پرمختګ شوی خو په یو بل مورد اختلاف شته. د سرچینو په خبره د مذاکراتو په مذهبي بنسټ اختلافونه حل شوي خو وروستي نه دي. جانب جمهوری اسلامي افغانستان برای نهایي ساختن طرز العمل جلسات پیوسته در حال تلاش است تا تفاوت دیدگاه را به نقطه مشترک برساند و روند مذاکرات را رو به جلو حرکت دهد. د مذاکرات په بنسټ اختلافات پر خپل ځای دي. په جدید توګه سرچینو ویلي طالبان غواړي خبرې له امریکا سره د فبروري د 19مې نېټې د اوکرلیک د درېمې مادې له مخې دوام ودري او امریکا اصلي لوری بولي، خو د افغانستان اسلامي جمهوریت غواړي چې خبرې اترې له ناټو او امریکا سره د کابل د ګډې اعلامیې په اساس وي یا بلې حل لارې ته ګوته نیسي. که څه هم طالبانو ته شپږ وړاندیزونه د اختلافونو د حل لپاره ورکړل شوي وو، خو سرچینو ویلي طالب پلاوی له خپل دریځ نه دی په شا شوی. در پای ازی هستن که یک راه حل میانه اگر پیدا شود، به خاطر که مردم افغانستان انتظار زیاد دارن از این مذاکرات. د افغانستان د اسلامي جمهوریت مرکچي پلاوي او طالب استازو له زلمي خلیلزاد سره هم خبرې کړي دي. په دې خبرو اترو کې د اختلافونو په حال باس شوی. هغه وکړه چې طالبانو سره یې لرو د څلورو عناصرو لرونکې ده، باید پرې طالبان عمل وکړي. لا مونږ د دې وکړې په منځ کې یو. که شرایط مساعد وي مونږ وځو، که شرایط مساعد نه وي نه وځو. درې ورځې کېږي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت او طالبانو د تماس ډلې رسمي ناسته نه ده کړې، خو سرچینو ویلي غیر رسمي او انفرادي خبرې د دواړو خواوو تر منځ روانې دي. د سرچینو په خبره هېڅ لوری مذاکراتو کې د ویتو حق نه لري. د امریکا ملي امنیت په خوانی سلاکار اندېښمن دی چې د سولې مذاکراتو کې طالبانو ته ډیر امتیاز ورکول کېږي. مک ماستر وایي د ټرمپ ادارې د اوباما ناسمه تګلاره تکرار کړې ده. هغه له طالبانو سره د واک ویش ناورین جوړوونکی عمل بولي. د امریکا د ملي امنیت شورا په خوانی سلاکار له افغانستانه د ټرمپ لخوا د ځواکونو د ایستلو په دلیل هم خبرداری ورکړی.
په داسې حال کې چې دوحه کې د افغانانو ترمنځ د سولې خبرې روانې دي، د امریکا د ملي امنیت پخوانی سلاحکار اندېښمن دی چې طالبانو ته نور امتیازات ورنکړل شي. نوموړی د طالبانو او د دې ډلې له جنګیالیو سره واک ویش د افغانستان راتلونکي لپاره ناورین جوړوونکی بولي. زه ډېر اندېښمن یم چې د سولې خبرو کې ډېر امتیاز د طالبانو ډلې ته ونه رسېږي. د دې ډلې او جنګیالیو سره د واک ویش ناورین دی. د امریکا د ملي امنیت د پخوانی سلاحکار د ټرمپ حکومت تورنوي چې د پخواني ولسمشر اوباما ناکامه تګلاره تعقیبوي. زه فکر کوم چې د ټرمپ دولت سیاست د طالبانو سره د سولې خبرو د پیل له مهاله په بشپړ ډول د تېروتنو ډک او څه چې د خفګان وړ دي، د ټرمپ دولت د اوباما د دولت تګلاره چې غلطه وه تکراروي. ښاغلی ماسټر خبرداری ورکوي چې امریکا له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو په راویستو او له طالبانو سره د سولې خبرو په نقض د سپتمبر د 12 برید په څېر بل برید ته لار هواره کړې ده. د ولسمشر غنی لخوا پکتیکا ته سفر غبرګونونو سره هممهاله د ولایتي شورا یو شمیر غړو او اوسیدونکو پکتیا ته د دغه سفر د نمایشي بللو سره ویلي دي. په یو لاریون کې دوی غواړي ولسمشر غنی دې ته متوجه کړي چې دی د ژمنو ماتوونکی دی. دوی وایي هر ځل ولسمشر غنی ژمنې د کاغذ پر مخ کړي او هیڅ برخه کې ورته پام نه دی کړی. د ولایتي شورا غړي زیاتوي پکتیکا په ټوله کې محاصره ده او لویې لارې نام نه دي چې خلک مرکز کابل او ګاونډیو ولایتونو ته تګ راتګ نشي کولی. فریدالله احمدزی له نورو جزئیاتو سره. افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د یو لوړ پولي دولتي پلاوي په مشرۍ د پکتیکا ولایت د عمومي وضعیت د ارزولو لپاره دی ولایت ته سفر وکړ، چې په غونډه کې د نورو مخورو مشرانو په ګډون په دې ولایت کې د سیمه ییزو او نړیوالو رسنیو خبریالانو ته هم د ګډون اجازه ورنکړل شوه. د پکتیکا د ولایتي شورا غړي او خلک وایي ولایتي ادارې د ولسمشر غونډې ته هغه کسان بللي وو چې د دوی ملاتړي او ولسمشر ته یې په اړه شکایت ونه کړي. دوی وایي پکتیکا په ټوله کې نام نه ولایت دی او ډیری لوی لارې یې طالبانو تړلې دي، چې تیر ځل ولسمشر غني ورسره ژمنه کړې وه چې یادې لارې به امن کوي، خو لا هم ژمنې نه دي عملي شوې. څو نمایشي فرمایشي خلک یې راغوښتي وو چې تقریبا د 300-400 تعداد وو. دا 400 نفره د ټولې پکتیکا نمایندګي نشي کولی. دوی که غوښتلی یو لوی اعلان به یې کړی وه چې پکتیکاوالو لپاره موږ درځو، پکتیکاوال به ټول ورته راغلي وو. نن یې خلکو ته کارتونه ورکړي وو چې بېرته په خلکو باندې شک وو چې دا خلک به ګنه هلته ستونزې ویایي، دا د پکتیکا مشکلات به ورسره شدي کې کارتونه د خلکو په جیبو کې ورپاتې شو، غونډ به تعداد ته خلک نه پرېښودل. د اشرف غني چې موږ دا نن غوښتنه وه چې ورسو خپل زړزړه ورته وکړو، فریاد ورته وکړو. نن خلک ورغلي دي، سادي ګوتو شمار خلک دي، یو ګوتو شمار خلک موږ نه منو چې اشرف غني راځي، فرمایشي خلک دي موږ نه منو. نن موږ دا خلک را جمع کړي وو چې جمهور رئیس ته ورسو چې د موږ غوښتنې څرنګه شوې. نور غوښتنې موږ نه تعمیرونه غوښتو، نه مې اوس غوښتو خالد سر امنم غوښت چې هلته په سرایت کې پراته یو 14 کاله کې لارم بنده ده. د ولسمشر غنی غونډې ته په پکتیکا ولایت کې د سیمه ییزو او نړیوالو رسنیو خبریالانو ته هم اجازه نه ورکړل شوې، سو په دې جوړې شوې غونډه کې ګډون وکړي. خبریالانو دا چاره د بیان د ازادۍ خلاف کار یاد کړ. خبریالانو په هغه شخصیت او خبریالۍ ته په سپک سترګې کتل دي، نو له همدې امله چې موږ ټولو خبریالانو پریکړه وکړه چې دوی غو چې یو خبریال ته د خبریال ارزښت نه وي ورکړل سوی، دوی به له ولایتي ادارې سره پریکونکي او د دې هیڅ یوې غونډې ته به خبرې پوښښ نه ورکوي. کله چې موږ هلته کراول ته لاړو، موږ نه تلاشي هم واخیستل سوله. دوام کراول کې موږ ته د ولسمشر ساتونکو لخوا نه دا وویل سول چې تاسو د کیمرو سره د نشي داخلېدلی، یوازې د میلمه په صفت هلته ګډون کولی شئ. په ورته وخت کې د ولسمشر ویان صدیق صدیقي په یو ټویټ کې ویلي دي چې د خبریالانو سره د شوي چلند په اړه به د پکتیکا د ولایتي ادارې سره دا موضوع جدي تعقیب او په راتلونکي کې له خبریالانو سره دا ډول چلند ونشي. اوس هم د ننګرهار په غنی خیل ولسوالۍ د موټر بم په اړه بشپړ رپورټ وګورئ چې له امله یې 15 کسان وژل شوي دي. زما تر شا د ننګرهار د غنی خیلو د ولسوالۍ انګړ دی، هغه چې د شینوارو د زن ولسوالیو د منځ ولسوالۍ یادیږي او خورا مهمه ولسوالۍ ده. نن د ورځې شاوخوا 12 بجې او 40 دقیقې په دې ځای کې دا ودانۍ چې تاسو ته ښکاري، دا د دې ولسوالۍ د ملي امنیت د مدیریت ودانۍ ده. د موټر بم هدف همدا ودانۍ ده. دا ځای چې تاسو ته ښکاري دا هغه ځای دی په کوم ځای کې چې
موټر بم بریټ شوې ده او دلته دی پاخه سړک په منځ کې دومره لواړه یا ژوره کنده جوړه کړې ده. ویل کېږي کوم وخت کې چې دلته بریټ کېدلو یا دا موټر بم چاودنه کېدله د ولسوالۍ مخې ته ملکي وګړي وو. ځینې هغه و چې دلته مراجعین وو، یعنی د خپلو کارونو دپاره راټول شوي وو، مګر دام ویل کېږي چې په همدې وخت کې ښوونځي رسخت شوي وو او زده کوونکي هم له دې لارې نه تېرېدل. دلته معمول د دې ولسوالۍ مخې ته یا په دې سړک باندې بیروبار وي. دا موټر چې تاسو ته ښکاري دا د ملکي وګړو ملکي موټرې دي چې د برید پر مهال زیانمنې شوي او آن په بشپړه توګه له منځه تللي دي. دا نو بیا د ولسوالۍ د انګړ دیوال دی او لومړی کارول دی چې دې ته هم خورا ډېر زیان اوښتي، مګر د دې تر څنګ په دې سیمه کې شاوخوا کورونو کې هم د ډېرو کورونو ښیښې ماتې شوي او د ځینو هغوی دیوالونه رالویدلي. خو ویل کېږي چې کله چې دلته دا موټر بم کېدلو په دې ځای کې یو شمېر مېرمنې هم راټولې وې. دا مېرمنې په دې ولسوالۍ کې دننه چې کوم خیریه ادارې یا د حکومت کوم بنسټ د غریبانو سره مرستې کولې، د هغې د اخیستلو دپاره دلته راټولې شوې وې. کله چې برید کېدلو دوی ته هم پکې ډېر زیات زیان اوښتی. دا موټر هم ټولې د ملکي وګړو دي او دې کې چې کوم کسان ناست وو یا چې دې سره کوم کسان نږدې وو هغوی یا مړه شوي دي او یا هم ژوبل شوي دي. زه چې دلته وګرځېدم په دې ځای کې مې د ماشومانو وړې وړې څاپلۍ، د ښوونځي کتابونه او د مېرمنو جامې او لوپټې ولیدلې. د بېلګې په توګه به ځینې تاسو ته وښیم، دلته د انسانانو غوښې راټولې شوي دي، لا تر اوسه پورې نه دي ښخې شوي. د هغه قربانیانو چې په دې برید کې د خپل وجود ټوټې دلته پاتې شوي دي، دا د کومې مېرمنې د سر لوپټه او جامې دي، دا بیا د کومې مېرمنې د خپو چپلکې دي، دا د کوم زده کوونکي کتاب دی چې په مرمیو یا دلته په چارو داسې ټوټه ټوټه شوی دی. خو یوازې دا نه دی، دلته نور ډېر بلا کتابونه هم پرتی دي او دا بیا د کوم ماشوم وړکي کالي دي. له دې ټولو معلومیږي چې د دې برید ډېر قربانیان ملکي وګړي دي. د تلفاتو په اړه ضد و نقیز معلومات ورکول شوي دي. د ننګرهار د والي ویانده تاوله خوګیاڼی وایي 15 کسان لږ تر لږه وژل شوي او 40 نور زخمیان دي. د ننګرهار د ولایتي شورا غړی عبید شینوار چې خپل هم د شینوارو د ولسوالۍ دي او دلته د پیښې ځای ته راغلی و، هغه وایي چې لږ تر لږه 14 کسان وژل شوي او 250 نور زخمیان دي. لا تر دې مهاله پورې د دې برید مسؤلیت کومې وسلوالې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی. رحمت الله زیارملو چې د ننګرهار ولایت د غنیخیلو په ولسوالۍ د ننني موټر بم په هکله له هماغه ځایه مفصل جزئیات او د برید څرنګوالی تاسو ته وړاندې کړ. د چارو ادارې د ولسمشر د ځینو سلاکارانو، ویاندویانو، خبریالانو او فرهنګیانو فیسبوک پاڼې د دوی له ولکې وتلې دي. نه ده معلومه چې دا فیسبوک پاڼې کله او څرنګه حذف شوي، خو دوی د انټرنیټي خوندیتوب په تړاو سخت اندېښمن شوي دي. د مخابراتو او معلوماتي ټکنالوژي وزارت وایي په دې برخه کې د انټرنیټي جرمونو قانون او ځینې تګلارې تر کار لاندې دي چې ژر به نهایي شي. ښایي دا لومړی ځل نه وي چې د ځینو حسابونو خواله رسنیو کې له کنترول ووځي، خو دا جالبه ده چې دا ځل د ولسمشرۍ ماڼۍ د چارو ادارې د رئیس فضل محمود فضلي، د شاه حسین مرتضوي، سمیع حمد، دوا خان مینهپال او ځینو نورو فرهنګیانو او خبریالانو حسابونه له کنترول وتلي دي. مجددا یادآور میشوم که من فقط همون یک اکاونت را داشتم که در حال حاضر دچار مشکل شده است. دیروز ساعت 12 فیسبوکم بسته شد و هر تلاش کردم که دوباره به دست بیارم، نتونستم. دلیلش هم نفهمیدم. د فیسبوک زین کارون کی چی حسابونه لا سوتلی دا مساله د اندخنی وړ بولی. از نظر امنیت سایبری متاسفانه حکومت افغانستان حتی به مقاماتش توجه نمیکنه. یعنی امنیت سایبری ما به حد ضعیف است که دست کسایی که میخواین متوقف بسازن و یا رخنه بزنن در وبسایت ها به ارگ ریاست جمهوری هم رسیده. د مخابرات او معلوماتي ټکنالوژي وزارت چې د انټرنیټي امنیت د خوندیتوب مسولیت ور په غاړه دی، وایي چې د انټرنیټي جرمونو او نورو پروګرامونو لاره غوړ چې ځینې ستونزې حل شي. در حال حاضر نظر به شرایط افغانستان، تیم سایبری افغانستان پاسخگو و جوابگو وضعیت کنونی هست و انشاءالله با اجرای شدن این قوانین و طرز العمل هایی که در آینده و در حال موجود هستند و وضعیت کنونی را تحت کنترل خود داره. مخکله ده هم در ټولنیزو شبکو د امنیت د خوندیتوب د اندیښنې وړ مسله وه. ډیرو جعلی حسابونه پرانستي خو حکومت مخنیوي لپاره سن دي کړی.
خراغلاز دا هم تولن بحرانی خبرون. ارمنستان وای چمتو ده چه د اروپا د امنیت او همکاری د سازمان لارې له آذربایجان سره د سولې خبرو ته کینی. دا په داسې حال کې ده چې د نړۍ مشرانو د ننګرونو قرباغ د لانمنې سیمې پر سر د ارمنیانو او آذربایجانو د پوځ د جګړې سمدستي بندېدو غوښتنه کړې. په ننګرونو قرباغ کې اوسنۍ جګړه د سپتمبر په 20مه پیل شوه. په دې جګړه کې د راپورونو له مخې له 200 زیات کسان چې ملکي وګړي هم پکې دي وژل شوي دي. تر دې دمه ارمنستان او آذربایجان د جګړې بندول ته هیڅ لیوالتیا نه وښودله. د ننګرونو قرباغ اکثریت وګړي ارمني ټبرې دي، خو دا سیمه د آذربایجان په قلمرو کې دننه پراته ده. د ارمنستان د بهرنیو چارو وزارت پرون جمعه وویل چې د دې بحران د حل لپاره د فرانسې، روسیې او امریکا د منځګړیتوب د طرحې هرکلی کوي. د ډیموکراسۍ د ملاتړ نړیوال سازمان فریډم هاوس وای د کووډ 19 خپراوي د ډیموکراسۍ له کړکېټ نور هم جوړ کړي. دا سازمان وای کورونا حکومتونو ته پلمه پلاس ورکړي چې انتخابات لغوه او د منتقدانو او رسنیو آواز غلي کړي. فریډم هاوس دا راپورونه پرون د اکتوبر په 2 نیټه خپور کړ. د امریکا ولسمشر دونالد ترامپ په کورونا وایرس تر اخته کېدو وروسته د واشنگتن شمال کې بنزاد پوځي روغتون ته وړل شوی دی. سپینه ماڼۍ وایي د ولسمشر عمومي وضعیت ښه دی او تر څو ورځو به نوموړی روغتون کې به هغه ته له جوړ شوي دفتر د هیواد چارې سنبالوي. نوموړی د جمعې ورځ په مازیګر داسې مهال پوځي روغتون ته ولېږدول شو چې روغتیایي وضعیت یې ښه بلل شوی او د ولسمشر دفتر مشر مایک مدود ویل ښاغلی ترامپ او میرمنې د کرونا خفیف نښې لري او د روغتون ته لېږدول یې د احتیاطي تدابیر له کبله ترسره شوي. د خبرونو دوام آریانانیوز کې ګورئ. د څرخی پلس صنعتي پارک کې له 200 زیاتې کارخانې خپل فعالیتونه په کرایي کورونو کې کوي. هر کارخونه له 1500 امریکایي ډالرو تر 10000 امریکایي ډالرو کرایه ورکوي. دوی وایي حکومت د صنعتکارانو لپاره د ځمکو ورکړې مسؤلیت لري، خو لا هم دا ستونزه نه ده حل شوې. د صنعت او سوداګرۍ وزارت بیا وایي د ځمکو ویش لپاره یې یوه کمیټه جوړه کړې او اړو کسانو ته به یې ورکړي. اسلام حجاب له نورو جزئیات سره. دا د صنعتکارانو د ټولنې غړي دي او دلته یې د تولیدي فابریکو ته ځمکې او برېښنا د نشتون له امله اعتراضیه ناسته کړې ده. دوی وایي په پلازمېنه کابل کې نږدې 200 بېلابېلو توکو تولیدونکي فابریکې دي چې یوه لسیزه وشوه چې په کرایه کورونو کې په تولید بوخت دي. په داسې حال کې چې د صنعتي فابریکو په ځمکو کې خلکو میلمستونونه او ګودامونه جوړ کړي دي. دوی وایي د صنعت او سوداګرۍ وزارت باید د تولیدونکو دغه ستونزه حل کړي. د وړې کارخانې کرایه 1500 ډالر ده او موږ د لرو فابریکه دان چې 10000 ډالرو پورې فابریکې کرایه ورکوي. دا باید منظم شي او په دې منظمتو کې د دوی لپاره یو پارک صنعتي جوړ شي چې تقریبا موږ څو ورځې مخکې دوی مجبور وو چې په شخصي پیسو د شخص نه باید ځمکه واخلي چې هغه په ډېر قیمت باندې و. د صنعت او سوداګرۍ وزارت هم په شخصي کورونو کې د تولیدي فابریکو شتون مني او زیاتوي چې دغه وزارت یوه کمیټه جوړه کړي تر څو تولیدونکو ته ځمکه ورکړي. خوشبختانه ما ماهانه تعداد زیادی از دوسیه ها را بررسی میکنیم و دوسیه هایی که از نگاه کمیته واجد شرایط به خاطر اخذ زمین هست، این دوسیه ها به شورای عالی اقتصادی مواصلت می‌ورزه. خوشبختانه هفته گذشته دوسیه بیشتر از 50 شرکت بررسی شدند. د اقتصادی چارو کارپوهان هم د صنعت او سوداګری په وزارتونو نیوکه کوي چې دغه وزارت نه ده توانیدلی چې د صنعتکارانو ستونزې حل او د هیواد اقتصادي پراختیا لپاره یو اساسي پلان تنظیم کړي. د افغانۍ پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بایي. یو امریکایی ډالر شپږ اویا افغانۍ 15 اتیا پوله، یو یورو 9 اتیا افغانۍ لس پوله، د اماراتو یو درهم 40 افغانۍ اتیا پوله. زر ایرانی تومان 2 افغانۍ اته اویا پوله، زر پاکستانی کلدارې 403 اویا افغانۍ او زر هندۍ کلدارې پوره 1015 افغانۍ. خراغلاس دا همڅو سپورتي خبرونه.
د سمنګان ولایت د خزانی والیبال سیالیو پر دوام په پایله کې د ژوندون لوبډلې اتلولي ترلاسه کړه او دا سیالۍ پای ته ورسېدې. دا لوبډله وتوانېده په وروستي پړاو کې د 3-1 په مقابل کې د حضرت سلطان لوبډلې ته ماتې ورکړي او د اتلولۍ کپ له ځانه سره یوسي. د سمنګان ولایت د والیبال خزانی سیالیو په دغه پړاو کې 10 لوبډلو برخه اخیستې وه چې یوه میاشت یې دوام درلود. فردین روزه باغی پدیده د افغانستان هغه اوسیدون که ده چه اوس په سویدن کی اوسیگی او وتوانېده چې د اسپانی د لالیگا سیالیو په اوږدو کې د ایری نیروین لوبډلې سره یوځای شي. دا د ځوانانو لوبډله ده چې د لالیگا اسپانی سیالیو سره تړاو پیدا کوي. هغه لومړی افغان ورزشکار ده چې توانیږي په لوړه کچه د اسپانی په ځوانانو لوبډلو کې خپل حضور پیدا کړي. د فردین روزه باغی په اوس وخت کې 15 کال عمر لري، تنکی ځوان دی او د 14 کاله کیږي چې د سویال لوبډلې سره د آمادګیو لپاره بوخت و. په ډېرې بښنې سره چې نوموړی د 14 کلن لوبډلو سره لوبیږي او خپل عمر یې 15 کاله دی. د هغه روزنیز ورکشاپ پر دوام چې په هلمند ولایت کې پیل شوی و بیلابیل پړاوونه یې ترسره کړل او دا دی پای ته ورسېده. دغه روزنیز ورکشاپ چې 2 ورځې دوام درلوده د هیواد د بسکټبال سیالیو د فیډریشن لخوا ورته لاره هواره شوې وه او په نویو قوانینو او تاکتیکونو باندې یې د اړوندې برخې له روزونکو سره دغه موارد د دغه ورکشاپ له لارې شریک کړه. ټاکل شوې ده چې در دې وروسته د باسکټبال لوبې د لښکرګاه په استازیتوب او میزبانۍ باندې تر راتلونکو 2 ورځو پیل شي چې موخه یې د استعدادونو پیژندنه ده. اوس د هوا د حالاتو اټکل. د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته رسولو. ملتیا مو ډېره زیاته مننه.